او زی باغوالی آی ڈی کاری نه خا کم د کارا نشو. سلام علیکم. سلام. آی ڈی نه کاری وراله بس مړه پاره اوسی خوشاله دی اوسی په مزو کې دی اوسی زیبا چار چی ته اوسی والله خجی نه ده زبردست ته وکي که څنګه. وعلیکم سلام ټولو ته سلام. دا اوس سره چا گفټنګ نه کوي ښه دا ګوره. وعلیکم سلام ټولو ته سلام. مننه زړګه زم درته خاندم. خاندې نو خاندې زړګه ما خو څه نه دي ویلي زه درته وجاړم. دلته زما نیټ کې پرابلم دی مړه زما نیټ کار نه کوي. دا میراتای راته په دې سر داسې لګولی دی او کار نه کوي. هلکه خو بیټری وته لاندې میراتای کېده چې کار کوي که نه موږ به تاته ویو چې بجلی کلاو دا نیټ کلاو کا. دلته داسې میرات کار دی. سلام علیکم سلام ټولو ته سلام. مننه او که نه غینې راته په سر داسې ټاور لګولی دی او کار نه کوي. اتاق دی غر کا باران هم وریږي. دا وګوره سمه وریز ده. وریز څه ده لرې هلکه زه ګیم تاسو څه نه کوم. تاسو بیا حرامتوب کوئ ما سه. مننه زړګه ژوندی اوسي زه تاسو سه ګیمونه نه کوم. هلکانو سه ګیمونه نه کوم. هلکان راسه حرامتوب کوي بیا مې چیړي که نه مړه بیا مو ګوتې راوړي همداسې مې چیړي کړتک کړتک. تا داسې چل کړی تا خو پلانې ځای کې داسې چل کړی خرې پسې تلی وی سپی پسې تلی بیا دغه خبرې ما سه کوي. وعلیکم سلام ټولو ته سلام دی زړګه. اوس ته دا موسم د ته خیم که نه موسم ډېر مستانه موسم دی. یو منټ پاته هلکه لرې دا وریز د مکمل بارانونه دي. دا لرې هلکه دلته ملګرو ته شی موسم خیم او تاسو کړتک رنګ کوئ او کړتک دا پټي ګورئ والله غرق بارانونه دي ماشاءالله که نه داسې بارانونه دي. دا اوس هم باران شوی دی. دا ګورئ اوس هم په دې کاڼو باندې باران شوی دی. لرې هلکه لرې لرې پلا کوم دې ګورئ مه کورئ. سلام علیکم سلام پوه شوي ښایسته بارانونه کېږي په ایمان. داسې باران شروع دی چې دا دوه درې ورځې وشوې ښایسته باران دی والله. اوس مې مینې دا څادر مې را واخېستو مال راشه دې څادر کې به پټ شي بس هلته به دې ملګرو سه ګپ شپ ولګې پوه شو وا بچا. مننه ښایسته موسم دی والله په کلي داسې موسم دی که نه په ایمان سړي هسې بس الوا ته زړه کېږي. سلام علیکم سلام ټولو ته سلام دی زړګه. مننه بس نسوار وته ښه دب کې اچوم او بس ناست یم په اوچت غره. چیرې صدر دند جانانا چچوي. وعلیکم سلامونه ټولو ته سلام. دلته مړه نیټ کې مسله ده. نیټ کې مسله ده. وعلیکم سلام نیټ کې چې مسله چلیږي بیا کار نه کوي. ګیره مې هم د خیره پریښی ده. وعلیکم سلام. مننه ځینې سړي ته چې رنګ نه کوي هسې زما د غین نیسي پوه شو. هلکه میرغذاب مې مه نیسه که نه بس نه کوم درته بس دی بس. یا لکه والله چې زه تاسو سګی ولګوم تاسو ماته کله ویستې پلاني ځای کې خره وتښتېدله پلاني ځای کې دې دا چل ولې ونه کړو. زه په دې لایب کې په خپلې خواښې په خپلې مرضۍ چلیږم سور کې چلیږم څوک را سه سلام د وا کوي بس کافي ده. ورېږه زه لایب دغې ته شیر کړم. زیبا خو لایف نه راځي اوس به لایف را نه شي. چا ته یې شیر کړم څوک راولم داسې بله چینۍ وه هغې ماته ویل ماته لایب را شیر که یو شړق کې به راتله خو چې ته ورېږه چه شو. نه دا خو ګل روخ ده. یو منټ پرېږده لکه نه یې خوا کوم. وعلیکم سلام ما ته رنګ وکړه که نه و به کوم ده ته خ مننه شکیله. وعلیکم سلام په ډېره مننه مړه ګیم یې اوچاسته زیبا ګولې دومره سینډنګ وکړو خو اخیر کې آرامي جافلا وکړله یاره. شکیله اخیرې کې جافلا وکړه یاره ځکه مې تا ته در شیر کو مال راشه غرق نه شي شی په هوا دی پوه شوې. زیبا ګولې غریب دومره سینډنګ وکړو 7000 8000 سینډنګ یې وکړو زیبا ګولې خو هغه هغه ایزي اخیرې کې څوک اوسه ناستو جافلا یې وکړه یاره ګیم یې را نه وګټو کاڼه یې را باندې خوله کې ونیو. وعلیکم سلام اوس پتا نشته څنګه اس اس
وعلیکم سلام افریدی مننه څړګه جافله وکړه یار خراب کړم اخیری کې جافله وکړه کنه زی باګولې غریب 7000-8000 سیډ نه کو خو اخیری کې هغه خورغوت جافله وکړه چار څوک وسناستو مننه افریدی پته نه لګی زړګه دی خلکو پته نه لګی کنه اوس وتښتېدله بس کوټه ورکه شوله پورې که چې راشي یو ګیم تې ګټم کنه پرمیشمنټ پې وکړم بس بیا دې تښتي که څنګه م خوښه ده باران ته وګوره یا لکه په شین اسمان باران دی په ایمان خیر مړه دا خو آیفون دی خرابېږي نه باران ته خو خیر بیا خو م پیسې پیتلي که نه که ما نه پې نه دي چل دی چا نه خو پیتلي که نه لږ بهیې پټ کړم که څنګه او که نه قبر پې نه کوم چا نه خو پهې پیسې تلي دا خو راله د غه رالېږلی دی څه نامی ده خطاب را لېږلی الله دې ژوندی لري خطاب موبایل دی پوه شو هغه نه خو پهې 15000 شپږ زره ریاله تلي شپږ زره ریاله باندې راله اخیستی دی ترټین دی که پورټین دی پته یې هم نه راته نه لګي خو قبر پې نه کوو که نه څه وایي چې غواړي ډېر شي کونه غوړول پې نه دي په کار که څنګه په یو شېبت نه مړه قبر مه کوئ که څنګه هغه دومره همت کړی دی پوه شو موږ له دومره موبایل را ولېږو چې شکیلې موبایل اوسه نشته راشه دا ترټین وله ورک والله نه وای چې څنګه ووتو ماله خطاب رالېږلی څنګه توتا بیرې ته دې کوم څنګه خاندې را خاندې یا لکه توتا سلام علیکم سلام ټولو ته سلام دی توتا دې هلکانو ته ووایه دا مردارې ویډیوګانې را پسې مه کوه ګوره غیم هم باندې سوارېږم ګوره بلاک کوم هم د خدای نیک بخت وو زه ګوره چاله جواب نه ورکوم ډایرکې بلاک کوم 120 کې واو شینګټ ماما څه وایي دا خو افریقانونو که څوک او ته وایه ما پسې غلطې پلاتې ویډیوګانې ونه کړې ګوره زه په هغه ټایم کې تاسو نه نیم یېرېدلی چې څه ټایم کې تاسو زما ویډیو خورا کړې وه هغه ویډیو څه وه کنځله وینا هم را پسې کوله زما دې بادرنګ ته مم ورته وایه ته ونه کتل تو ته دا قصې به ورته ووایې وایي د شکیل وو چې زما د لال خان ته هم نه شئ کتی دا اینې دا نیم نه یې لنډ کړی وای راشئ نیم یې تاسو لنډ کړئ د هغې ته مې هم نه شئ کتی هسې په زول ویډیوګانې را پسې مه کوئ او نه چاله جواب ورکوم پیک آی ډي خو زه منم نه د توت نه بغیر پیک آی ډي زه دلته منم نه بلاک ورکوم داسې راشي مال هسې سر داسې کوم ډاس بلاک کړی ما سری کا پیک آی ډي څه شی دی مړه پیک آی ډي زه پېژنم نه څوک دی تاسو یې پېژنئ ټول اوکې ولیکئ که پېژنئ که نه پېژنئ نه ولیکئ تاسو سره ملاقات کړی پېژنئ پیک آی ډي ډایرکټ بلاک کوئ چې کنځل ده پسې کوي غړاس ورکوئ ویټه خولی پرېږدئ چې داسې هسې بیا داسې ګوري هسې خان نه پېژنو او که نه پیک آی ډي څه معلومات یې نه وي چپ شه ته ورېږه زه درته حیران شوی یم زه دې بلاک کوم هلکه حیرانېږي به ما نه ما ته په خولې دا چل نه کوي که نه اوس به مې توړه کړی ګورئ زه ګورئ دې شینو کې نه یم زه ځان له زندګي تېروم تاسو ته پته شته ځان له دا وګوره ځان له په دې اوچت غره ناست یم ځان له نه راسه سپی شته او نه راسه انسان شته او نه راسه سړی شته ځان له ناست یې چا کنځل کړی چا کنځلې کړی مړه بله ورځې پرون مې بېګا رابطه ویډیو را مینشن کړی وه بلاک مې کو مال دومره غټ آی ډي ده د زره پوټونو کار کوم نه چې یو رپورټ د بندې ووم اوس به دې باجا کم پوه شولې سلام علیکم سلام آی ډي به دې د سټې لوګیا کم ایسته آریان باندې د دې خلکو هسې یو نیم کس کونه سوځي په مور کې آریان توبه توبه نښتی پوه شوې هلکه زما ملګری دی زما یار دی زما وروره یې لاس ورکړی تا ما سره څه کار دی آریان کته و آریان بار خدای دې ځکه زه دا ګوره زه به تاسو ته یو خدای دې ځکه زه دا ګوره زه به تاسو ته یو خبره وکړم مین واجه اوس تا یو انسان له خپل زړه ورکو ټیک شوه جینه یې مې کړله آریان خو زما بیا هم ملګری دی تاسو جینه پسې څومره یې دښمني پې والی سړی سر پې مات کوي سپیږمې پې ماتې کوي په یو په دومره شي دومره په دومره غوښې پسې سپا ده ته ګڼېږم سپا ګوره زه سپا سړی یم سپا ډزېږم دومره غوښه یې نه خوږه غوښه یم دا قصې ته ووغوئ قسم دی که نه چې په څټ نه ګورئ چې کوم ځای ته وتښتو دومره ګوره ما سه آریان ملګرتیا کوي دوستي را سه آریان ساتي هلک دی مطلب زما پی یو کار زړه له راله چې یاره دا کار وکړه یا شکیله تک پاکستان کې زما دا کار زی کوم جینۍ به څه کار وکړ
په دومره غوښې باندې تاسو دښمني کوئ؟ ای دومره هغه پوټی په خدای یقین وکړه، هغه پوټی چې تاسو وخورئ که نه قسم دی په څوټو ته نه ګورئ، چې د خدای ښایست یې په دا جینۍ تمام کړی و تا ګورئ نه ورکه یې که مړه ورکه که دا څه څخا وه څخا نه یي، خو پهله خو م زړه دا چل کوي چې وایي دې جینۍ سه زه میلاو شم او دې جینۍ تسې او داسې خبره یې ورته وکړم، پلان دی ډینګ دی جینکو په ټاس کې زه نه یم، زه جینکو زه ارانی نه کوم، دا دی هغه دی پلان دی ډینګ دی، خو چې بیا ورسه میلاو شئ که نه او هغه څه شی درکې وه وخورئ بس بیا ویسته چې ورکه یې که مړه څه پی کوم. نو دا زما ریل کې دوست دی ریل. ڈیفرنٹ حکم ہے، وہی حکم ہے نا، چینج کرو نا، ڈیفرنٹ ہے حکم، خلاص ابھی حکم